مسافرۍ له چې رکلي نو درتم کې پله د شپې به درې بجې د کور نه راوتم کې پله ماشوم بچې به بودو پان خور کړې والله ماشوم بچې به بودو پان خور کړې والله توبه توبه وکړې هغې شپې غم کې پله مور به بدوانه مخ خور کړم وي الله دې مل شه مور به بدوانه مخ خور کړم وي الله دې مل شه لکه ماشوم ورته په خپو کې جوړېدم کې پله نکور میرمنی ته بیو کتل لزان غمو نکور میرمنی ته بیو کتل لزان غمو دلیونی پشان کوسی لتلم راتلم کپلا نخان بچی تر دی سخت نه خبري نخان بچی تر دی سخت نه خبري چې په ایرپورټ کې بیا یې تر ختم کپلا بل غزل لتا ما نما د قام د ورداران سرګ نه غړي دي نما د قام د ورداران سرګ نه غړي دي د قام تن کې مسافر مړکا ته پوسی نشتا خدای د خپل وفادار کې اسم بدرنګا خدای دا خکلی وفادار کې اسم بدرنګ دي خو خلک به یارې مړکا تپوسې نشته زامنې دلته کې نشي کې به خوا به ګرځي زامنې دلته کې نشي کې به خوا به ګرځي پلاران یې هلته مزدوري مړکا تپوسې نشته چا ته ویل خدایه دا زمین خو لیونۍ کې کنه چا ته ویل خدایه دا زمین خو لیونۍ کې کنه د خلک په شاعرې مړکا تپوسې نشته زه چې چا ته کینو کله چاله مرګ روا دی زه چې چا ته کینو کله چاله مرګ روا دی ته د مرګ لایق یې کله ماله مرګ روا دی خدای رسول منم خو بس اسې راپسې دی خدای رسول منم خو بس اسې راپسې دی ماله مرګ روا دی که ملاله مرګ روا دی نن به د رقیب سره لیدلی دی یارانو نن به د رقیب سره لیدلی دی یارانو رقیب له مرګ روا دی که شلاله مرګ روا دی ډېره زیاته مننه.